السلام علیکم ګرانو کتونکو، زه یم تفهیم، ما سره موجود دی شاهین جي او خالد نظیر. نن بیا تاسو سره لایو پروګرام کې به ډېرې څه خبرې چې هغه ستاسو د مختلفو علاقو نه موږ ته میسیجونه راغلي، خو ابتدا به د دې نه وکړو یو ډېره ښه خبره او ورسره یو افسوسناکه ویډیو هغه دې ټایم کې تاسو ګورئ چلیږي په صدای نوشهرہ باندې. زه به ابتدا د دې نه وکړم چې بله شپه مونږ کوم پروګرام کړی ذیشان نوم یې هلک په اسماعیل خیلو کې هغه قتل شوی، نو ستاسو سپورټ او ستاسو اواز اوچتول او ستاسو هغه د ادرسۍ خو پولیس ټیم چې کم ورک کړی دی او کم کارکردګي په دومره تیزۍ سره وښوله، نو هغې باندې مونږ ډي پي او نوشهرہ او د پولیس چې کوم تفتیشي ټیم دی هغې ته خراج تحسین پیش کوو. فوري او بر وخت کاروائی ده یو کونډې ښځې ته هغه امداد میلو شو، یو کونډې ښځې ته اسره میلو شوه او د هغې د زوی هغه قاتل چې کوم دی هغه ونیوی شو. هغې خبر هم تاسو سره مونږ شیر کړی دی. نننۍ خبرې به مونږ ابتدا کوو خپل ورور شاهین جي نه. شاهین جي تاسو سره څه دي نن به څه شیر کوئ او څه خبره به کوئ؟ حافظ صاحب ډېره مهرباني. موږ دا اپریټ چې په نوښار تاسو आवाज نه راځي، صحیح आवाज نه راځي جی. دوباره به کوشش کوئ تاسو. ګرانو کتونکو، دې سره سره د مختلفو علاقو نه د قبضه مافیا چې کومې خبرې دي قبرستانونو باندې مسلسل قبضې کولو باره کې هغه موږ ته اطلاع په مختلفو قبرستانونو باندې ضلع کې چې څومره قبرستانونه دي نو هغه تنګیږي او هغې نه غیر چاپېره مارکیټونه او خلک ترې آبادیانې کوي، د قبرونو بې حرمتي هم کېږي. په هغې باندې هم تاسو سره مونږ خبرې کړي دي. نن به مونږ خبرې کوو، ستاسو ته بیا وایو چې ستاسو کوم ملګري دې ټایم کې لایو جاین کوي، مونږ اوري. ډېره مننه. الله تعالی دې تاسو خوشحاله او آباد ساتي. زمونږ ملګري بیا راغل جی شاهین جي. حافظ صاحب ستاسو ډېره مننه. خالد نظیر صاحب ستاسو ډېره مننه. راځي آواز اوسه. راځي جی، راځي آواز. صفا دی او صفا دی. آواز راځي حافظ صاحب؟ آواز راځي، تاسو خبره وکړئ. آواز صفا دی، خبرې کوئ. راځي آواز راځي. جی آواز راځي. د نیټورک څه پرابلم دی خو تاسو خپل خبره وکړئ. راځي آواز راځي جی راځي آواز راځي. او حافظ صاحب آواز راځي. جی حافظ صاحب نوښهرہ کې دا د سابقه وزیر اعلی او د اوسني وزیر دفاع پر سټک علاقه را دې کې غیر قانوني لوشن جاري شوی 3 ریګنټي کیږي چې موږ د وابې دفتر نه معلومات کو هغه دې کې ډیپالټر دي. نو ډیپالټر به اوسو پورې هټول نوښهرہ له سزا مور کوي کنه چې پټول نوښهرہ کې 3 ګنټي غیر قانوني او 2 ګنټي غیر قانوني لوشن لدينا خلک ډیر به اندازې تنگ دي. ٹھیک شو. بل په پیرپیائی کې واقعہ به تاسو کتلي په باندې راغلی او فریاد پې جاري چې په غټۍ کې پولیس چاپوالي او ټول سامان یې مات کړی او هغه یې یوازې ټکول دي. نو هغې ډېر فریاد کړی او باقاعده هغې کې خلک ټلیفون هم کوي چې دا ویډیو ډیلیټ کوي او پولیس په خپله هم دا غلطي مني چې موږ غلطۍ شوي. خو پولیس خو اول دومره خیال وکړي چې بھئی دا دې کې غل دی ډاکو دی یا د قتل کړی
نو په آی کور چاپو یې بی ګناه په بل کور چاپو یې زنانه والد نو سامان یې مات کړی او بل دا ډیره ستاینه خبره چې اکوړي پولیس کامیاب شو او قاتل یې ونیو نو د ډي پی پی او سره هم کارکردګي ده. زبردست. دا غیر اعلانیه لوډ شیډنګ دا په ټوله ضلع کې شروع دی او دې ټایم کې مختلفو علاقو کې هغه بجلی هم نشته او موږ ته بار مختلفو علاقو نه خلک میسیجونه هم کوي د نیټورک چې دي د موبایل هغه خراب دي 3G کار نه کوي. حکومت د آنلاین ایجوکیشن خبرې کوي خو موږ په مقامی طور باندې دا قبضه مافیا چې کومه دا قبرستانونه غیر محفوظ دي د حکومت ذمہواری ادارې چته ناستې دي. خالد نذیر بھائی تاسو به څه وایي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. حافظ صاحب اول خو تاسو مننه پروګرام کې دا غوښتو یو خو تاسو ذیشان باندې خبرو کا کوم اسماعیل خیلو کې چې بل د نوجوان قتل شو نو په دې کوم پولیس ته خیر تحسین پیش کو دا مقتول چې کومو دا د مور خپل یو بچو او د خپل واده شو بل لګي او صرف پکو کې دیو یو مور نو خبره ده چې یو کول د خزه ته انصاف ملو شو. پولیس د سلوغو کې خپل تګدول کو اصل ملزم چې کوم نه نو گرفتار کو. دا خبره ده موږ په دې د نوشہرہ کلان پولیس چې کوم دی هغه موږ اپریشیټ کوو. ان شاء الله پولیس به نور هم داسې چې کوم ته ظلم شوی د هغې به دوی مخنیوي کوي او کوم چې داسې د واقعاتو کې کوم ملزمان ملوث وي نو د ګرفتارۍ لپاره به دوی همدغه شان کوششونه کوي. حافظ صاحب دې خوا د لوډ خبره تاسو وکړه نو لوډ تقریبا په ټوله ضلع کې لکه دغه دی بیګان ټوله شپه بجلي نه وه ټول نوښار په تیاره کې پروت و او د ورځې هم همدغه صورتحال یو ګنټه وي او د څلور ګنټې وي نو وفاقي حکومت ته پکار دي چې په دې لغه باندې د نوټس والی او د لوډ شیډنګ کپتان دي په ګرمۍ کې خو به دوی چې لاس نه پوره کېږي دا چل دی هغه چل دی نو څو ګرمي نشته خو څو جمع دی لکه صرف یو بله چلیږي پکې هم څوک نه چلی نه څوک یې کنډیشن چلی نو حکومت ته پکار دي چې په دې سیس باندې د غور کې او د لوډ شیډنګ نقصان لپاره دي اقدامات وکړي. بله فیس تاسو بله فیس تاسو د خبرو کا جی دا صورتحال سره د لکه د رسلم نه خرابېږي لهذا حکومت ته فوري طور باندې په دې باندې نوټس والی او ولې چې عوام بیلونه جمع کوي او ته بیلونه ملاوي نو دا بیا زیاتې دي. ټوله ضلع کې د قبضه مافیا خلاف یو میسیجونه راځي د مختلفو علاقو کې قبضه مافیا متحرکه د قبرستانونه غیر محفوظ دي او د غریبانو ځمکې چې دي نو هغې خو څوک تپوس کولو والا نشته. حافظ صاحب دا د نوښار قبضه مافیا خو په دې کې موجود ده او خصوصا زموږ د نوښار چې کوم دی دا بالکل د قبضه مافیا په ملک کې دی. که قبرستان وی که چېرته داسې لکه فالتو ځمکه پرته یا داسې وي نو ځمکه خو خیر دی د چا نه قبضه کړي خو بېله خو قبرستان قبضه کول دا په کوم کلونو په کوم مهینو په کوم قرآن کې دا د لکه په ځمکه قبرستان باندې قبضه کوي دا خو د قبرستان مثال خو د جومات دی د دغه خلکو دغه کې د خلکو مړي ښخېږي دغه ښخېږي نو حکومت دا د ادارې کوم خوا دي انتظامیه چېرته لاړه د سرکار په ځای باندې خو چې خلک یو انچ یې موږ قبضه کړي نو سرکار ورپسې راشي د عوامو مقبرې قبضه کوي او بالکل انتظامیه بالکل ده دی به صرف په هوټل باندې چاپوي په شادي حال به چاپوي په دې قبرستان هم چاپې وښي که نه چې بھائی دا بلډنګ چا جوړ کړی دا دکان چا جوړ کړی دا کور چا جوړ کړی دا خو د انتظامي په دغه راځي که نه بس دا بس قبضه مافیا خلاف به مختلف تنظیمونه راپاسي قومي جرګې به راپاسي دا خو د هغې کار نه دی دا کار د انتظامي دی چې دا قبرستانونه چې کوم دي دا د قبضه مافیا نه یې راخلاصېږي دا زموږ ستا کار دی دا د انتظامي کار دی چې ای دا قبرستان محفوظ کړي د دې نه چې یو بونډریوال ته وکړي چې بھائی دا صرف قبرستان دی دا چا دغه کې جاګیر یا دغه نه چا شاملات دی نو لہذا انتظامي ته موږ دا وایو چې په دې څیز باندې سنجیدګۍ سره نوټس والي او کوم قبضه مافیا په دې باندې قابض ده په قبرستان باندې چا پې پلازي جوړ کړي چا پې جوړ نه کړي هغه کار دی کې ده هغه په نوښار کې ده یا د نوښار نه که باغ مثال پېښور کې یا مردان کې حکومت ته پکار دي د دې روکتام وکړي
او د قبضه مافیا خلاف د کوم نه فوقي کاروي کی جی افیسر بالکل ډیره اهمه خبره ده اهمه موضوع ده په دې که تاسو سوچ وکئ د یو هاوسینګ سکیم د یو هاوسینګ سوسایټۍ منظوري چې کېږي نو هغې کې ټولو نه مخکې د کومو شیزونو تپوسونه چې کېږي هغې کې قبرستان لاره او جومات نو هغې کې قبرستان دپاره چې قبرستان دپاره ځای وي نو د هغې لیسنس نه ورکېږي نو دا دومره اهمیت خبره ده خو زمونږ د خلقو څه بې بسي ده د انتظامیې بې بسي ده او سیاسي سفارش کلچر دی خلق بار رابطې کوي که نه خلق به آواز اوچتوي مونږ به آواز اوچتو مونږ به دا خبره د خپلو حکامو مخې ته راولو بار بار به په دې باندې خبره کوو خلکو ته به هم ریکویسټ کوو جی شاهین جی زه وختي راتلم ماښام مې ویلو مونځونو ډېر شاه بابا باندې راتلمه نو یو څلور کسان لګیا اونې والي اونې کټولي نو زه ورغلم سودانو کې منه کولې کټ چې پولیس ته وایم یاره وایي دا مور نو مور تی څومره پیسو کې په 10,000 روپۍ د مې راټول اونې ته اوس کې اونې مو والي خو 15,000 روپۍ مو سره دي نو یو کس ټماټې د پلو قاضي واجد ته هغه یې زه ول 15,000 روپۍ ورکړم نو داسې زما کې داسې غلري چې هغه په داسې هغه کې اونې مخارسي د قبرستان اونې وي لکه دا اونې ته وسله وي دا خو یو سورې دي سنا غواړي په قبرستان کې زه وایم چې دا قبرستان نه ټول سیف کی چار دیواري ته چاپېره نو انا به دا قبضه مافیا نم دا اخلاص او اداري خو نشي اداري کوي خو تاسو بیا دې کولو کنه د سار نم اونې وي د شپې وي مونږ به د پروګرام توسط سره دې ټایم کې قومي منجرګه هغه متحرکه ده او مختلفو ځایونو کې پروګرامونه هم کوي نو چې یو کم از کم د الله د رضا دپاره د دې قبرستان داسې مسله چې دا زمونږ د ټول امت او د اسلام او د مذهب دې ټایم کې که غیر مونږ ورته چې غیر مذهب وایو د هغې قبرستانونو ته لاړ شه نو هغه څومره ښشته هغې کې ګرینري وي د هغې دیوالونه د هغې صفایي او بل طرف ته چې مونږ خپلو قبرستانونو ته وګورو نو په بد حال د ګندګۍ ډیرانونه دي پکې ټول ډمپینګ هلته کېږي د ټولو علاقې ګندونه چې دي هغه قبرستانونو ته راوړي نو حکومت نه به هم مطالبه کوو خو ورسره د خپل چې کومه نوې جرګه جوړه شوې ده چې دا په خپل پروګرام کې او په دغه کې شامله کړي چې کوم ځای کې خبره کوي نو هلته یې لومبۍ په قبرستانونو چې کوم قبضه مافیا مسلط ده د هغې خلاف کاروائی د هغې خلاف جرګو انعقاد وشي په جرګو باندې ممکنه نه ده چې قبرستان محفوظ شي خالد نظیر بھائی تاسو به څه وایئ حافظ صاحب دغه قبرستانونو کې یوازې ګندونه نه ساوي پکې دا خلک سوي که میخې وي که غواګانې وي که په دې قبرستان کې سويږي پاتې شو دا غیر ملکي غیر مذهبي خلک چې کوم دي غیر مذهبه د هغوی په قبرستانو کې د اوبو انتظام د ناستې انتظام هغوی چې کوم طریقې سره چاردیوالي تاو کړي هلته کوم قبرستان یې سیف کړي هغه قبرستان هغه شان سیفټي که زموږ د مقبرو وشو نو دا به یو ډېر غټ اقدام وي دلته کې دا نه کېږي پته نه وي څه وجه ده په اربونو روپو فنډ دې ټایم کې منظورېږي که نه دي د مختلفو منصوبو دپاره او دا زمونږ نهایت ما خو ووایي چې سوسایټو کې دې ټایم کې بنیادي لومبۍ سوال ترې نه کوي چې قبرستان ته څومره ځمکه مهیا ده او کم ځای ده نو هله هغه ته لیسنس میلاویږي نو دا د زمونږ د مینوالو ډېره همه خبره وه چې بار بار مونږ ته میسیجونه کېږي دې نه علاوه د هوتي خیل پارک ستاسو طرف ته د هغې باره کې هم خبره کېږي چراټ نه مونږ ته د قبضه مافیا باره کې د علاقه خټکنامې د هغې نه قبضه مافیا باره کې خبرې کېږي نو ډپټي کمشنر صاحب خو مختلفو ځایونو کې پروګرامونه کوي خو د خلکو د اوازونه چې دي وایي اواز خلکو نه کاره خدا سمجھو د خلکو د اوازونه مسې نه دي سوځي هغسې وایي چې په کوم ځای اور بلیږي نو هله خلک اوازونه کوي او دې ټایم کې دا د پیرپیائی ویډیو وایرل ده او د زنانه فریاد کوي په کورې پولیس ورغلی دی د بل چا په نوم نو په کار خو دا دی چې یو ځای مخکې تفتیش وشي معلومات وشي چې دا د ملزم کور دی که نه بیا ورسره ښځه پولیس نشته او په هغه کور باندې ورغلي دي او تباهي کړې ده د هغوی سامان د هغوی هر څه تباه او برباد کړي دي نو مونږ به اپیل کوو د ډي پي او صاحب نه او اعلی پولیس افسرانو نه چې په دې باندې فوري اکشن واخیستل شي کومو پولیس والو چې د پولیس نوم د بدنامولو کوشش کړی د هغوی خلاف دې کاروایي وشي
جی خالد نذیر بھائی تاسو به دې کې څه وایي؟ یو بل وجه دا څه لکه چې پولیس ریډ کوي نو هلته کې ای باقاعده وارنټ وړي زما په خیال پولیس سره وارنټ نو بس به تاسو چې چا په کوم لیډي پولیس هم پکاو او ګرفتاري وارنټ هم پکاو آیا تاسو موږ ته پته نه چې پولیس سره وارنټ و یا نو او کم از کم چې پولیس خو د علاقې سی چوي یا لغوي اخو د ټول علاقې نه واقع دي چې دې کو کې پلان کې اوسې کو دې ګډنګ اوسېږي نو دا یو کو ته پته دی چې دې کو کې کم قسم خلک اوسېږي نو نه پیګو چې آیا ما چا په وینا باندې دا پورته وغلی دي زه به بدنامولو لپاره یا سمجه کې دي شي او پکاو چې سره تصدیق چې کوم نه دی چاپواله او اصل زه ته دی رسیدلو نو دا څه څه ته باندې پیدا کېدو او بغل یو تم پکاو چې په دې باندې نوټس والی دغه تاریخ خلاف دغه الکارانو خلاف چې دوی به تاسو وغلی دي او بل لیډي پولیس هم وسره نو چې لیډي پولیس تاسو نه څنګه بیا چاپواله وخی بالکل ډېر انتهایی زیاتې دي او دا خو لکه دغه هلکاران ته سزا پکار ده دې نن دا کو سبا بیا دا چې چا په کوی باندې به تاسو نه ودی او نه به دا چې بیا به سره تصدیق چې دې کې اصل کول چا کم نه ګرانو مینوالو دا نننۍ خبرې او نننۍ تاسو سره چې کوم شیر کې تاسو خپل مسله خپل علاقې نوم هغه په کمنټ سیکشن کې ورکولې شي مونږ په بیا خبرې کولې شو او دې ټایم کې چې کومه سنگینه مسله ده هغه د ګیس او د بجلی د دوانو د لوډ شیډینګ بحران سی ان جی پمپونه په مختلفو علاقو کې مونږ ته میسیجونه راځي چې دا بم دي سی ان جی پمپونو کې کولو وي نو هغې کې پریشر نشته په مختلفو علاقو کې هغه ګیس نشته او خلک تر دې پورې چې نوخار کین غونتې خاریه او نوشهرہ کلا غونتې خاري دي که نه جي او دلته کې ګیس بحران دی نو د دیهاتي علاقو خو بیا تپوس نه دی پکار چې د هغوی به څه حالي بله هم میسیجونه نن هم دقه میسیجونه چې ګیس هلته نشته ګیس دلته نشته زمونږ علاقه کې پرونه راسي بله ورځ راسي نو دا ګیس سره سره د بجلی دا لوډ شیډینګ دا هم د سوچ نه بهر دی چې دې ټایم کې ګرمي نشته د بجلی کپت هغه هم کم دی او د دې باوجود د یو څو نادهندګانو لا چې د چا بل نشته راګیرې کوي بل ته نه والی د یو څو نادهندګانو د وجې نه هغه ټولې علاقه باندې بجلی بندوي نو دغه څه خبرې دي مشرانو سره مو هم شیر کې تاسو سره مو هم شیر کې او څه پیغام که ورکونه غواړئ څه خبر وي تاسو سره اخره کې نو کولی شئ جی شاهین جی حافظ صاحب دا هاوسینګ سوسایټي دغه لیسنس وکړي دا خو دغه بیروني ممالک خو نه پاکستان دی دا پاکستان دی دا خو ته پته بس قاعده اعظم وګور کار دی په پټو څه وشي دا خبره هم صحیح ده هاوسینګ سوسایټو یو خپل مافیا ده په دې په ټول پاکستان کې او نو نمونو سره هغه وخت په وخت راځي او دا خلک لوټي مختلفو نمونو سره مختلفو برانډونو سره او مختلفو لیسنسونو سره او کاغذونو باندې خشته پمفلټ او اشتهارونه ورته وښي او بیا چې لس کاله تېرېږي نو نه هغه سوسایټي وي نه هغه پمفلټ او نه هغه نوم او نه هغه دفتري او ډېرې سوسایټۍ هغه بند شوي دي او خلک جاړي شاهین جي صافي صاحب د سوسایټو باره کې به څه وې یاره حافظ صاحب خبره دا چې بد دا خو ټول فراډ دی بس هغه سس باغونه ورته ښیي او نور څه نشته داسې ډېره کولاو شي او ختمې شي او نوې راغې او هغه زړې ختمې شوې او د خلکو پیسې مو والي نو خلکو لم پکار چې بای کم چې کم چې ته یو پلاټ اخلي او ځای اخلي نو هغې اول د هر څه تپوس کوي دا ځمکه چا پسې ده ټوټل ځمکه څومره انتقال نه ده دا خو سړي بس قبضه مافي او قبضه کړې اوري او چې بیا ته پلاټ وای لاس مر له کال پسې ګور بیا شته ولا تخفیضي دی دا قبضه بل چا سره ده نو زموږ د عالم څو په نصیب ولا ناس ورکي کاغه تحصیل یو کو ډیسټریکټ دی ولا نصیب داسې ورکي چې بس
خدای دې خیر کړي څنګه چې خالد خبرو کا لوټ ورته خای نو سی باندې نعیم خان د بنو نه زمونږ سره د بنو ملګری دی حیات آباد کې اوسېږي او وایي زمونږ حیات آباد کې هم ګیس بیخي نشته نو چې د حیات آباد د پېښور دال دی نو مونږ خو بیا ګیله نه کوو نعیم بھائی دا خو ډېره بده خالد نذیر بھائی نعیم خان وایي زمونږ حیات آباد کې ګیس بیخي نشته حیات آباد دا حل دی او باندې چې ښه پوه علاقه ده زمونږ نوخا خو داسې دی لکه په دیهاتو کې دا خبره ټول پاکستان کې ګیس نه وي حیات آباد خدای اسلام آباد پاکستان کې بوران وی دا ګیس بالکل دا خبره صحیح ده الله دې خیر وکړي دا ګرانو کتونکو دا نننۍ تاسو سره ګپ شپ او د ګپ شپ موډ کې اهمې مسلې د علاقې چې کوم مسلې هغه تاسو کمنټ کړي دي مونږ ته مو واتساپ کړی دی مونږ ته مو میسج کړی دی فیسبوک باندې ستاسو میسجونه هغه مو تاسو سره شیر کړل په هغې باندې مو خبرې وکړي او کومې خبرې چې مونږ ضروري ګڼلې نو په هغې باندې تاسو سره مونږ خبرې وکړي او مونږ به کوشش کوو را روانو پروګرامونو کې به خپل داسې درانه میلمانه هغه هم شریکو او نعیم خان بیا وایي چې نوکاس سیستم هم نشته بالکل جی د حیات آباد غونتې پوش علاقه کې که ګیس نشته د نوکاسۍ سیستم خراب دی او داسې مسلې دي نو بیا رښتیا خبره دا ده چې مونږ کلیوال خو باید نه ګیله نه کوو دغه یو څو خبرو سره نعیم خان همداسې فریاد کوي ته به نه دی په حیات آباد کې اوسېږي نو بس دا حقیقي فریاد دی ځکه چې موجوده دا بالکل په هغه دوک تیرک باندې اسلام آباد او حیات آباد تقریبا دا خو یو شان دغه دی کوم سعودیات په اسلام آباد کې د په حیات آباد کې دي او نعیم خان په ډېر زیات په دغه دی ناول یا نو بس نن خو ټایم دغه شو ان شاء الله بیا به کوشش کوو نعیم خان بل پروګرام کې مونږ لایو ولو او د خبرې به ټولې دنیا ته اورو ان شاء الله راتلونکي پروګرام کې به بیا ملاقات کوو بل لایو ټاک شو پورې اجازت غواړو د الله په امان